تا بلا سونه خوږوي کنې دا خوار ملنګ به تا بلا سونه خوږوي کنې دا خوار ملنګ به د تا لاسونو ته د سرو زرو بنګړي واخلي شاکر صاحب تا بلا سونه خوږوي کنې دا خوار ملنګ به د تا لاسونو ته د سرو زرو بنګړي واخلي او هسې به خواره ایله وکړي خو د خدای بغیره هسې به خواره ایله وکړي خو د خدای بغیره داسې بل څوک ته چې چا درد واخلي تنګي واخلي اول خو زه د خیام صاحبو د شاکر صاحبو او د همدم صاحبو د ټولو بلال سو نورزمان سو عدنان سو او خیام صاحب سره دا بل ملګری دا رضوان مولوي صاحبو د دوی ډېره شکریا ادا کوم چې دوی موږ جي ته راللو او زه نن ډېر خوشحاله یم حقیقت خبره ده چې دا اختر نه علاوه په ما باندې یو بل اختر ده چې دومره درانه میلمانه ما جي ته راللو او موږ یې درانه کړلو دا څو شعرونه عرض دي خپل سره په کار ده له پردي سره په کار ده خیام صاحبو خپل سره په کار ده له پردي سره په کار ده ښېګړه په دنیا چې هر سړي سره په کار ده خپل سره په کار ده له پردي سره په کار ده ښېګړه په دنیا چې هر سړي سره په کار ده او کمای به پکې وي خو خدای د لوی مقام ورکړی شاکر صاحب کمای به پکې وي خو خدای د لوی مقام ورکړی احسان په دغه وجه ګاونډي سره په کار ده رضوان مولوي صاحب کمای به پکې وي خو خدای د لوی مقام ورکړی احسان په دغه وجه ګاونډي سره په کار ده او اسلام خالي په ږیرې پرېږدولو باندې نه ده اسلام خالي په ږیرې پرېږدولو باندې نه ده همدم صاحبو په زړه چې د خدای ډار مسلماني سره په کار ده همدم صاحبو اسلام خالي په ږیرې پرېږدولو باندې نه ده په زړه چې د خدای ډار مسلماني سره په کار ده او دا مینه د انسان زړه سره داسې ضروري ده چې څرنګې دا روح له زندګي سره په کار ده او توفیق ته حق ویلو د خدای هر شاعر ته ورکړي خیام صاحبو توفیق ته حق ویلو د خدای هر شاعر ته ورکړي شماله دا جهاد د شاعري سره په کار ده شاکر صاحبو توفیق ته حق ویلو د خدای هر شاعر ته ورکړي شماله دا جهاد ده شاعري سره په کار ده خیام صاحب بل څو شعرونه عرض دي وته چې خون مې وربخښته دا سا مې دې راضي واخلي خون مې وربخښته دا سا مې دې راضي واخلي هسې نه خوند چې له ما نوره زندګي واخلي خون مې وربخښته دا سا مې دې راضي واخلي هسې نه خوند چې له ما نوره زندګي واخلي دا به یې زه د تا له غم نه بېدره کومه شاکر صاحب دا به یې زه د تا له غم نه بېدره کومه د تا په در کې د لوړ نوره دوه پښې واخلي شاکر صاحب دا به یې زه د تا له غم نه بېدره کومه د تا په در کې د لوړ نوره دوه پښې واخلي تا به لاسونه خوږوي کنې دا خوار ملنګ به تا به لاسونه خوږوي کنې دا خوار ملنګ به د تا لاسونو ته د سرو زرو بنګړي واخلي شاکر صاحب تا به لاسونه خوږوي کنې دا خوار ملنګ به د تا لاسونو ته د سرو زرو بنګړي واخلي او هسې به خواره ایله وکړي خو د خدای بغیره رضوان صاحبو هسې به خواره ایله وکړي خو د خدای بغیره داسې بل څوک ته چې چا درد واخلي تنګي واخلي هسې به خواره ایله وکړي خو د خدای بغیره داسې بل څوک ته چې چا درد واخلي تنګي واخلي او تر جماعته پورې د تک خوار سړی تکړه ده همدم صاحب تر جماعته پورې د تک خوار سړی تکړه ده داسې څوک نسته له چا غم چې د زړګي واخلي او شماله لاړ څه چېرته خوار سره څه مرسته وکړه هله اختر راغی بچو ته چې کالي واخلي شماله لاړ څه چېرته خوار سره څه مرسته وکړه هله اختر راغی بچو له چې کالي واخلي او